زه جی جمعات ته سولر لګوم، جمعات ته جی د سولر انتظام کوم، خو ګورم چې په دا جمعات کې زما اوټ شته که نه، او که مې اوټ نشته د دې جمعات نه، نو چې بیا ورته انتظام هم نه کوم. حاجي صاحب بیا ورته انتظام نه کوم، محلې ته ګورم چې دا محله کې زما اوټ شته، نو هغه جمعات لپاره بیا منډې وهم. زما محترمو، مو ته د دین د خدای د کور گویا چې زما د رب د عباداتو مرکز نه تا د ډیلینګ میدان جوړ کړی دی. زما محترمو ته پته ده تب الله ته څنګه مخامخ کېږي مړه؟ تا د محمد رسول الله د طریقې گویا د خپل نفس د خواهشاتو د ریا دپاره استعمال کړي دي. الله دې معافي وکړي. زما محترمو، چې تا فقط په زبان باندې کلمه ویلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله، او اعمال دې د مسلمانانو نه دي، تا کلمه ویلې ده خو لیکن ستا په دغه کلمه باندې عمل نشته. ته خو په ظاهر کې ځان ته مسلمان وې، کارونه دې د مسلمان نه دي، ته خو ځان ته مؤمن وې چې ما کې ایمان دی، لیکن د ایمان ښکارا کېدل ستا په جسم او وجود، ستا په کردار او گفتار کې نشته. دی وجه نه قرآن کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، که ته اعمالم کې فقط د الله دپاره بکې. او زمونږ او ستاسو اعمال دین او اسلام څنګه دی؟ که زمونږ ستا اسلام زه مسلمان یم د شومنټ دپاره، که ما کې ایمان هم دی د شومنټ دپاره، جی زه مسلمان یم، جی زه پکا مؤمن یم، جی زما عبادات او زما اعمال دا فقط د خلکو د ښودنې دپاره دي، دا فقط د ریا دپاره دي. زما محترمو، اسلام دې ته نه ویل کېږي. ځکه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ له یو کس راغی، وی حضرت تا خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سره زمانه تېره کړې ده او د نبی علیہ السلام خدمت ته کړې دی، خو ما ته داسې یو حدیث اولولا چې هغه حدیث تا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نه ډایرک په دا غوږونو باندې اورېدلی، و تا په خپله باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چې دا حدیث فرمایي په دا سترګو تا محمد رسول الله ته کتل، او هغه حدیث تا په خپله باندې په زړه کې ګویا حفظ کړی دی او زړه کې دې ولې ځای ورکړی، ما ته داسې حدیث ووایه چې واسطه پکې نه. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمایل یو حدیث دی چې ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نه اورېدلی دی، په دا سترګو مې محمد رسول الله ته کتل، په دا غوږونو مې د زبان نبوت نه ډایرک اورېدلی دی، او په دا زړه کې مې حفظ کړی دی. و چې څنګه د حدیث شروع کو یو چغې وواله ور راپرېوته. زما محترم، اوس توجه کوئ خبرې ته. چې کله هوش کې راغی راپاڅېده، بیا ووې وی دا حدیث تا ته ما نبی علیہ السلام نه ډایرک بلا واسطه اورېدلی دی. زه نبی علیہ السلام سره داسې ناست وم لکه مو تا چې ناست یو. نبی علیہ السلام گویا کلمات فرمایل او ما ورته غوږ ایښی دی، ما حفظ کړی دی. څه حدیثو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک جمله وفرمایله چې په مخ ته ځمکه گویا په انسانانو کې داسې انسانان چې هغه به اعمال کوي، قرآن به تلاوت کوي، هغه به جهاد کوي، د خدای په دین د خدای په لار کې به جنګېږي، هغه به گویا علم کړي، د محمد رسول الله تاج یې په سر کړی دی، هغه به صدقات زکات او هغه به د خدای په ذات باندې غیرت کولو والی. لیکن د قیامت په سبا باندې نبی علیہ السلام مبارک جمله او فرمایله، توجه شه، نبی علیہ السلام جمله او فرمایله چې ابتدا د جهنم نه چې کېږي، ابتدا د جهنم نه چې کېږي، چې ابتدایي جهنم ته انسانان غورځېږي، نو درې انسانان دي. توجه شه زما محترم، دا به کوم انسانان چې الله به ابتدایي انسانان هغه ورغورځي او د جهنم به پرې غرغنډه شي، بیا به شروعات وشي. زما محترم، اوس توجه کوئ ښه، چې مونږ په دا کې یو که نه، مونږ خو په دې کې نه یو. زما محترمو، اوس دې خبرې ته توجه کوئ. نبی علیہ السلام مبارک وفرمایل د قیامت پر ورځ چې ابتدا د جهنم د غورځېدو نه کېږي او درې کسان زما رب ورغورځوي، هغې کې د ټولو نه مخکې یو کس به راشي او الله به ورته وایي وایه تعالی مې د قرآن نعمت در کړو، قرآن درته حفظو، علم مې در کړو، څه چل یې کړو؟ او رب علم دې را کړو، قرآن والا نعمت دې را کړو، دغه قرآن و دغه علم ما خلکو ته ښودلی دی، ستا دین مې خلکو ته رسولی دی. زما رب به اواز ورکړي کذب ته، ټول پرښتې به اواز ورکړي کذب ته، دروغ دي ووایي، دروغجنې تا دا قرآن چې زده کړو، تا د قرآن تلاوت به هم کوو، نو اخوا دې خوا دې به کتل چې ما ته څوک ګوري که نه، که تا علم هم خور کړی دی، د ریا دپاره دې خور کړی دی،
خلکو ته دې کتل او کذب ته ضرور دی وی بل کس پر راشي نبی صلی الله علیه وسلم مبارک جمله او فرمایله زما رب ته आवाज وکي وایي تعالی ما نوجوانی درکړې و ځواني مې درکړې و شباب مې درکړو طاقت مې درکړو څه چل کړې ته نبی صلی الله علیه وسلم مبارک او فرمایي رب ته مو چې نوجوانی درکړې و طاقت درکړو ستا په لار کې مې فی سبیل الله جهاد کړی دی زما رب په आवाज وکړي جهاد دې ما رب ته پاره نه دی کړی د خلکو د پاره دی کړی دی چې دا د الله په لار کې جنګېږي بهادري دې ښودلې ده زما دپاره دې نه ده ښودلې دا دې د انسانانو دپاره ښودلې ده کذب ته دروغ دی وي جهنم ته دې رب غورځوي درېیم کرت په راشي زما رب به تپوس وکړي مال مې درکړی دی جایداد مې درکړو تعالی مې قوت درکړو تعالی مې عهده مذهب درکړو څه چل نه کړو ها ربا تا مال را کړی دی دغه مال ما ستا په بندګانو باندې خرچ کړی دی ما صدقات کړي دي عطیات مې کړي دي خیراتونه مې کړي دي ما ګویا نذرانونه کړي دي ستا د ذات دپاره زما رب به آواز وکړي کذب ته دروغ دی وي جهنم ته وغورځوي په مخته ځمکه چې ابتدا زما رب د جهنم د غورځېدو نه کوي دغه درې کسان به چې د ریا دپاره عبادت کړي الله یې ته موږ وساتي زما الله دې موږ دې کې رانولي ته اوس وګوره چې الله جهنم غرغنډه کوي نو دغه درې کسان به مخکې راشي د دې ډلې به راشي هغه به زما رب ورغورځوي د ما محترم اوس ته وګوره چې زه په دا دریو کې یو یم که نه الله ماله مال را کړی دی نو زه ګورم چې دا مال د نوم دپاره خرچ کوم که نه زه جی جومات ته سولر لګوم جومات ته جی د سولر انتظام کوم خو ګورم چې په دا جومات کې زما اوټ شته که نه او که مې اوټ نشته د دې جومات نه نو چې بیا ورته انتظام هم نه کوم حاجي صاحب بیا ورته انتظام نه کوم محلې ته ګورم چې دا محله کې زما اوټ شته نو هغه جومات دپاره بیا منډې وهم زما محترمو مو ته د دین د خدای د کور گویا چې زما د رب د عباداتو مرکز نه تا د ډیلینګ میدان جوړ کړی دی زما محترمو تا ته پته ده تب الله ته څنګه مخامخ کېږي مړه تا د محمد رسول الله د طریقې ګویا د خپل نفس د خواهشاتو د ریا دپاره استعمال کړي دي الله دې معافي وکړي زما محترمو یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سلام